ډاون کړی دی چې په آزاده سیت الیکشن کوي وکی الیکشن کوي زما خو خپل دا پروګرام دی چې زه الیکشن نه کوم په دې وجه باندې چې دا د پیسو ریل پیل روان دی موږ غواړو چې یاره دې یو داسې کینډیډیټ د راشي چې هغه د دې کورمې خدمت وکړي او د حاجي صاحب هغه کمای څه دی هغه پوره کړي دیزل زه یو آزاد حیثیت کې دسې ناست یم چې زه بس ورته ګورم د تحریک انصاف یو ورکرې اوس هم ستا نوټیفیکیشن ستا د تحریک انصاف یې سای تحریک انصاف کوم امیدوار دغه بل نه سپورټ کوي او دا شی څه دی سیاست دا شی خوند نه کوي صفای بای یو ورکر دی هغه محنت وکی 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 او بیا بره نه څه دی هغه ته ټکټ بل چاته میلاو شي بهرحال د پی ټی آی دې وخت کې چې کوم کینډیډیټ دی هغه ښه سلجه هو د سړی دی هغه څه دی په هر څه شي باندې پوهېږي هغه لوبېدلې سړی دی هم په باندې هغه شوی دی ګڼي چې دیزل کوم ټکټ فیصله شوې دی د ملک فخر زمان په حق کې ټیک فیصله دی نه فیصله دا دوه کینډیډیټ وو یو ډاکټر قادر وو یو فخر زمان وو دواړه ښه کینډیډیټ وو خو دا فیصله څه ورکر وکړی وی همدې دواړو کې کړی وی هغه به زیاته بهتره وه خپل ویلو چې دیزل به زه یو کینډیډیټ هم سپورټ نه کوم بلکې کوم سینریو دی دا به ګورم د بهر نه چې څوک علاقې د فرق د ملک جمیل سره تا یو نشست شو میټینګ شو په سوشل میډیا وایرل شو او بیا جمعه ته کوم پټه ورکرو نه غوډه ویل ستو د جمیل حمایت اعلان وکړ زه خو خپل دیزل زه هیڅ سره هغه کې نه یم دالې کې نه یم ته خپل دا خبره ومنله چې د کورم الیکشن د پیسو یو گیم در دې رځو ته پیسې لګيږي په 2008 کې دومره پیسې نه استعمال شوی چې په الیکشن او په 2013 کې چې بیا الیکشن هم نشو دې رځو ته پیسې لګيږي او ته خبره ومنله نن نه ګڼو چې دا سیستم ته خراب کړي مو هغه پیسې دې د پاره لګولې چې خلکو کې اویرنس پیدا شي دا وګوري چې بې ما ایوټ اهمیت شته 2023 کوم جنرال الیکشن ان شاء الله 2023 کې به صدا ان شاء الله که ژوند وو زبې الیکشن کوم خو زبا ول دي خلکو سره کینم پسم دی خلکو ته به زه مینا ور کوم زبا خدمت کوم بیا به زه الیکشن کوم مې ذهن کې یو هغه شتا یو داسې پروجیکټ ده چې هغه نه دی ټول پر مې کې خوشحالي راتلای شي و هغه پروجیکټ زه خیای نشم ولې چې دغه واس رسیږي نه هغه بیا په هر خلې باندې هغه پروجیکټ رسی خو فائدہ نه وی هغه ته بیا نور رکاوټونه جوړیږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لیدونکو ریاستم کې نیوز البیت سے پترن میں خدمت کی حاضری ما لیدونکو د کورمی کوم سیاسی منظر نما ده ډیر حد پورې واضح شوه ده خصوصا د رتلن کی کوم زمینی انتخابات د مونې رجی د رحلت نه بعد په 19 فروری باندې بکیږي مختلف آزاد امیدوارانو د سره د پټیونو کوم امیدوارانو د هغه خپل هلي ځلې تیزی کړې دي خو موږ سره نن د کورمې د سیاست یو لوی نوم هغه له رشید احمد خان موجود دی سبقا سینیټر دوازل پوت شوی دی ستړ مشي سینیټر صاحب تاسو پارلیمنت کې ډیر وخت تیر کړی دی الته پوت شوی د کوم د زمینی انتخابات دی دی حواله سره تاسو څه موقف ته څنګه وته ګورې تاسو دا یو ملن کړی چې په آزاد سره د تاسو الیکشن کوو بسم الله الرحمن الرحیم ریاض خان ته ډیره مهرباني تاسو کوم سوال وکړو مو وطن کې که تاسو خیال کړی کنه څه کله میراتا وشي او میراتا وته ای نو بیا خلک کوشش کوي چونکی دا پښتو وطن ده امو دا خو خواهد سیاره ما پا دیشی بانده هر یو کندیدیت سر خبر شوه تو چونکی منی راجی صاحب سو خدای دیو بخی اگه وڑو که سڑای نو اگه پا دیکبر میکی او بیا پا سنترل او پا سنترل کرم او پا لور کرم که یو منده شوه سڑای و اگه خدمات دی ضروری خبر نه ده چې ډیولپمنت دی کور مې کې نور ډېرې خبرې راځي نور ډېرې خبرې دی هغه خدمات شته په هغه خدماتو باندې څه ده اجي صاحب ته مو خراج تحسین پېښ کو ولا دی وبخې دا مارک څه ده دا ټولو د پاره ده او نن زه څه کوم حالات قسم دلته کې چونکې دا سیټ دی دوا کاله پاتې دي او مو غواړو چې را دی یو داسې کینډیډیټ د راشي چې هغه د دې کورمې خدمت وکړي او د حاجي صاحب هغه کمای څه دی هغه پوره کړي ویلې څه موته په دې وخت کې د پارلیمنټ کې موته یو د تکړه سړي ضرورت شته
ویل چې ډېرې خبرې داسې دي چې دې ځای کې دا کوم معاملات کېږي ضروری نه ده چې دا ممبر هر یو روډ ته چې پیتا کټ کوي یا ایم پی اے یا ایم این اے بنیادی شاید څه ده د فنډز دپاره د عوامو سپورټ کولو دپاره بنیادی شیونه څه دي هغه هلته کې جوړیږي هلته کې آواز اوچتیدای شي آواز اوچتیږي هغه شیونه ضروری نه ده چې د ممبر په ترو وي هغه بیا دلته راځي هغه اډمنسټریشن هغه آرمی هغه امو سکاوټس څه دي دا شیونه څه دي هماغه فنډونه دي چې هغه هلته آواز اوچت کړي د هغه هغه آواز سره څه ده دلته کې فنډونه راشي او د په ټولې کورمې کې څه ده هغې حوالې سره کار کېږي زه دا غواړم چې یاره داسې یو کس د خدای د وکړي چې پارلیمنټ ته لاړ شي وخت ډېر کم دی دوه دوه نیم کاله دي او منځ کې پته لګېږي نه ویلې چې دلته پاکستان دی دلته کې بېګیل یو پوزیشن وي سوبیل څه ده بل پوزیشن وي خو بیا هم موږ دا غواړو چې که دوه کاله وي که هر څومره ټایم وي یو داسې کینډیډیټ مخ ته وځي چې هغه د کورمې او د دغې قومونو خدمت وکړي ته خپله دا اعلان کړی دی چې په آزاد سیټ الیکشن کوي وکی الیکشن کوي نه ما بالکل ما داخله کړې ده آزاد الیکشن دپاره خو دغه ځي کې زه څه د کوم د ریل پیل قسمه د نن ورځې څه دی خلک هغه پسې منډې وهي چې یاره موږ ته په ووټ باندې پیسې میلاو شي دا یو ښه تاثر نه دی همدغه شی موږ کړی وو په 2013 کې خو موږ دې دپاره کړی وو چې یاره دا خلک خپل ځان وپیژني خلکو ته دا پته ولګېږي هر سړي ته دا پته ولګېږي چې ما څه حیثیت دی هر ووټر ته څه دی هر ووټر قیمتي دی او ووټ څه دی د هر ووټ حیثیت دی نو موږ هغه هغه سره څه دی موږ هغه 2013 الیکشن موږ کولو دي دپاره چې هر سړی مطلب دا دی راشي خپل ځان وپیژني چې ما اهمیت شته او ما یې ووټ هم اهمیت شته او په دې ووټ باندې څه دی هلته سړی لاړ شي بیا خپل قوم خپل علاقې خپل هغه دپاره څه دی د هغوی ستونزو دپاره څه دی هغه بیا هلې ځلې کوي هغه بیا دوی دپاره کار کوي او که بیا مطلب دا دی چې د پیسو ریل پیل وي بیا تاسو کسو یې مخکې هم ډېر ښه ښه تکړه خلک تیر شوي دي ممبران تیر شوي دي په پیسو باندې څه هغه وشي هغه بیا قوم دپاره څه نه شي کولی قوم څه دی هغه بیا غریب ممبر څه دي ځینې هلته لاړ شي په پیسو باندې هغه بیا دا سوچ کوي چې یاره زه اول قوم وګټم که ځان ته هغه پیسې کومې پیسې ما لاړې دي زه هغه پیسې وګټم نو ضروري خبره ده هغه به مطلب بجای دي چې هغه قوم دپاره څه خبره کوي هغه به اول ځان دپاره خبره کوي زه ټولو ته دا درخواست کوم چې زه خو خپله دي ځل زه هیچ چا سره هغه کې نه یم ډالې کې نه یم او ما دیزل لکه هغه کړی دی زه قسم زه دوی کې داسې مطلب دا الیکشن وشي دی کې به د دې ویناګانې د دې سوچ د دې فکر به وکسو چې یاره دې کې کوم داسې خلک دي چې هغه راتلونکي وختو کې به هغه سیاست کوي راتلونکي وختو کې به څه دی کوم خلک دي او به موږ ګورو چې دوی کې کوم خلک دي چې هغه به قوم دپاره څه دی د قوم مدعا جوړه شي او د قوم ستونزو کې څه دی قومونو سره دغو خلکو سره څه دی منډه تړه وکړي کورمې سره منډه تړه وکړي زما خو خپل دا پروګرام دی څه زه الیکشن نه کوم په دې وجې باندې څه دا د پیسو ریل پیل روان دی الان کې ما تیر الیکشن څه کړی دی ما په دې ما ته به ډېرو خلکو ویله چې یاره مسوزي څه دي دا تا ته ووټ نه درکوي خو لیکن دلته کې په دې روډ باندې بادامې نه واخله تر هغه ډوګر سفر پورې ما څلور پولنګ سټېشنې ما ګټلې وې او ما ښه په باري اکثریت سره ما څلور پولنګ سټېشنې دلته ګټلې وې نور ما 11 دن ما الیکشن کړی دی په 11 دن کې ما ته 7,500 ووټ دا نه زه چاته لاړ یم او نه ما چاته پیسې ورکړي دي بس کومو خلکو مینه وه هغوی ما ته ووټ راکړی دی او زه هغوی هم مشکور یم او دې ځل هغوی ته هم زه مقاور کوم ځکه دا ریل پیل روان وي ما سره خو هغوی ته مطلب هغوی مینه یا هغوی مینې ته زه سلام کوم خو لیکن هغوی ته زه څه نه شم ورکولی هغه غریبان اوس هم ما ته ناستې انتظار کوي خو اوس زه د نن اعلانم زه په دې بنیاد باندې کوم چې یاره زه په خپله الیکشن ته دې ځل نه ودرېږم
بالکل کڅنګي دا الیکشن کې اوس خلک روان دي دا آزاد نه دي دا ټول لګیا دي حالي ځالي کوي ډیزل زه یو آزاد حیثیت کې داسې ناست یم چې زه بس ورته ګورم سروې کوم ځان پوهوم ځان خلکو نه تپوسونه کوم چې څه پوزیشن دی څوک دی کوم ځای کې دی څه کوي څه نه کېږي بس دا ټول شیونه زه نوټ کوم لګیا یم په خپله مدي ځل انشاءالله الیکشن ته اراده نشته مو به الیکشن بیا دپاره څه کوو نو مو به دلته کینو اوس که زه اسلام آباد کې ناست وم او بیا دا څوک قطر نه راغلی دا ډېر الزام دی چې تاسې زیاتره اسلام آباد کې ناست پبلک سره مو دومره میټنګ وغیره نشته دی نه اکسسیبل نه نه پبلک سره مو مینه شته مو هغه شته خو مطلب دا دی چې دلته زه قسم دلته نستی ضرورت شته هغه دپاره زه اوس راغلی یم په کېده زه ما دا درېیمه میاشته دی او زه دلته کې هر قومي خبرې کې زه ناست یم او هر یو شی باندې ما نظیر دی او زه به څه دی زه به دلته څه خدمت کوم نو زه به خلکو نه ووټ غواړم او که زه خدمت نه کوم زه دلته نه هم ناست بیا ما ووټ غوښتلو څه دی دا اوس هم څه زه الیکشن نه کوم ما مطلب دا دی چې زه کله سینټ نه فارغ شوی یم ما دلته خلکو ته په ګراؤنډ باندې ما بیا خدمت نه دی کړی ما کړی به وي ما خو هغه غوټو غوټو خبرو کې زه غواړم چې زه دلته ناست وم زه هر مظلوم سره څه دی زه منډه وکړم او هر سړي نه زه خبر شم هر هغه سره هر هغه سړی چې هغه ته ما ضرورت دی هغه سره زه منډه ووایم هغه سره زه کار وکړم نو بیا ما دا حق جوړیږي چې بیا هغه نه زه ووټ وغواړم ته خپله دا خبره ومنله چې د کورمې الیکشن د پیسو یو ګیم دی ډېرې زیاتې پیسې لګېږي په 2008 کې دومره پیسې نه وې استعمال شوې څومره الیکشن خو په 2013 کې چې بیا الیکشن وم نه شو ډېرې زیاتې پیسې لګېدلې او تا دا خبره ومنله نن نه ګڼو چې دا سیستم تاسې خراب کړی دی نه بالکل دا ګوره ما تاسو ته وویلو چې کله کله دا این جی او والا څه دي که نه زه دا راشي دلته کې ځي په ځي پیسې لګوي کارونه کوي دې مقصد دا نه دی چې دا خراب خلک دي دا خلکو کې اویرنس پیدا کوي مو هغه پیسې دي د پاره لګولې چې خلکو کې اویرنس پیدا شي دا وګوري چې بای ما ای ووټ اهمیت شته اوس دا ووټ دی نن خو مطلب ما نه واخستو ما مطلب دا چې ما د هغه قدر وکړو ما 2500 روپۍ ما ویر کړلې ما دې د پاره ویر نه کړلې چې ته به ټول عمر دا لوبه کوي ما دې د پاره ویر کړې چې بای ته خبر شه په دې کورمې کې چې الیکشن کیږي دی الیکشن کې د تا ووټم څه دی د تا ووټ د تا رایه ضروری ده خو دا خلک څه نن ته کسې 2013 نه بعد 2018 الیکشن تا ولیدلو بیا په 2019 کې تا الیکشن ولیدو 2013 نه اول به څه الیکشن کېدو دوو پنځو سپینګیرو به په قوم کې خبره وکړه څه بس د فلانی جوړ شو خو هغه به د سپینګیرو خبره وه هغوی خپل سوچ په خپل ځای ټیک وو خو دوو پنځو کسانو رایه به وه نن څه دی زه قسم هر طرف ته خبره واره دا جنډې روانې دي دا ګاډي روان دي دا خلک روان دي ښه هر سړی الیکشن کې دلچسپي خلی هغه خلی ورکې بس د دې دپاره مو کړی وو هغه کې انشاءالله مو کامیاب شوی یو نن څه د هر سړي ځان پېژندلی دی چې بھئی ما سره هم څه اختیار شته پلار یې زوی په هغه نه دی او ګڼو چې د پیسو د استعمال په وجه پولیټیکل اویرنس دلته راغلی دی ته خپله د تحریک انصاف یو ورکرې اوس هم ستا نوټیفیکیشن ستا د تحریک انصاف ایسای تحریک انصاف کوم امیدوار دغه بل نه سپورټ کوي زه ما زه بالکل زه هغه م غوښتی وم دا سیف الله نیازي نن یو دوه میاشتې مخکې غوښتی وم هغه ما ته همدا ویلي وو چې ته مو سره په اکټیویټیز کې ته هغه نه خالې ایسا نه خالې او ته تا دلچسپی هغه کې پارټی کې نشته ته ځان رژوندای کا نو هغه ته ما دا ویلي وو چې زه دیزل الیکشن نه کوم او تاسو څه څوک هم ودروئ خو هغه ته ما دا ویلي وو چې او د کوم ټکټ څه تاسو ورکوئ دا تاسو پاسه نه هغه ما ورکوئ اسلام آباد نه دا ټکټ ما ورکوئ کورمې که تاسو غواړئ چې پی ټی آی په هغه کې وي په کورمې کې پی ټی آی وي نو په کار دا دی چې دا ټکټ د ورکرو په رضامندۍ باندې څه چا ته هم ورکوئ خو د ورکر په رضامندۍ باندې ورکوئ څه هغوی د شي سره څه دی هغه شي رژوندي شي هغوی دې دپاره هلې ځلې وکړي هغوی دې دپاره څه دی د ګټلو یو سوچ وکړي ورکر یې وکړي نن څه څه قسم دا دوی هم خپلو منځو کې بګاړ دي نن مو واورېدلو څه هغه کې هم جګړه وه ډوګر کې جنګ وشو په دغو خبرو باندې نو دا د پارټۍ
کلا برن پارٹی ڈسپلن خلاف ورزی وکی کنا اغا بیا لاند نه ور کرم څه دغه د ڈسپلن خلاف ورزی کوي او دا شی څه د سیاست دا شی خوان نه کوي صفای بې یو ور کر د اغا مهنت وکی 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 او بیا برن څه دغه تا ټیکټ پر چاته ملو شي بهرحال د پی ٹی آی دی وخت کې څوک کاندیدټ ده اغا خصل جهو ول سړای ده اغا څه ده په هر څه شی باندې پویږي اغا لو بدل سړای ده ام په خپل ځای ټیک ده او خو په کار دا واڅه دا شای په ورکرو باندې هغه شوه غنی جدي زل ټیکوم ټیکټ فیصله شوی ده ملک فخر ځوان په کې ټیک فیصله ده نه فیصله دا دوا کاندیدټ وو یو ډاکټر قادر وو یو فخر ځوان وو دواړه کاندیدټ وو خو دا فیصله څو ورکرو کړي وې او دې دواړو کې کړي وې اب زیاته به تر وا دا دواړه به تر کاندیدټ دي خو کدا ورکرو کړي وې دا ورکر به څه دي دا بټول په ویل یاري براو کې به منتشر نه وشي منتشر به د سنټرل کورم د محرمیون خبره څه کله کیږي یا دا غوي کوم مسلې دي نه نمې چې فرنٹ تر چې د تو سنیټر رشید احمد خان او د منیر اور جدي دوی نه مرسي څه یو سنټ کې 12 سال پاتې شوی دی او یو تقریبا 16 15 سال په قومي اسمبلی کې پاتې شوی دی خو د سنټرل کورم مسلې نه دی هواري کړې ایون دو په تو الزام لګي کې چې د حکومت توکل دی ځکه دنو ټاټو به تابع دا غو روډ دم نه دی پخکړ دا بالکل دا خلک ټیکي آی خو ما خپل دا خیال ده چې د پاکستان کله نه څه جوړ شوی دی 2002 کې منیر جی صاحب خدای دی وبخ کی هغه منې شو په 2003 کې ز سینیټر جوړ شوم په 2001-02 کې دتا ای ڈی پی چوا د ټوټل 40 ای ڈی پی چوا هغه په 75 کروڑ روپیا و بیا په 2002 کې دتا 4 ارب روپیا په 2003 کې تا ای ڈی پی 4 ارب روپیا شو په 2004-05 کې تا ای ڈی پی څه ده 6 ارب شو اخیری څه ده په د مشرف په وخت کې ډیر کار شوی ده په فاټه کې او بیا څه ده اخیری د پیپلز پارټي ګورنمنت وو په 2008-2012 پورې اخیری ای ڈی پی څه کومه پاتې کېدا هغه د مو 17-18 ارب روپۍ د فاټه ای ڈی پی وا باغ کې کار شوی ده اوس تا دا خبره وکړه چې یاره تبه روډ پوخ نه ده شوی تبه ته خو پوخ روډ نه زت ده 13-14 کیلومتر زبه پیدل تلم کچا روډم نه او بیا دا ټیکنیکل خبرې دي دا غار ده دي کی ستر روډ جوړ کې نو دي کی به څه ده دا به ته یو 10 سال دي د پاره پرېګدي چې یاره دا سټیبل شي دي نه څور ملبیر څه دي غاره پریوزي او بیا کدا روډ پوخ شي نو دي فائدہ شته او که تو فرض کا دا سټیبل نه ده شوی دا ملبیر چی او تا روډ جوړ کړلو نو هغه څه فائدہ نشته باقی دا روډونه دي بیا دوی نه ملاس نه شو خستل نن ته وګوره آرمی څه د خدای خو کی خلق مختلف خبرې کوي خو لیکن کدا روډ روډونه نه وي جوړ شوی دا کچا روډونه نه وي جوړ شوی دوی به څه په خوړو کې دوی خو کدا کار وکړو په دې بنیاد یې وکړو چې دوی سره آلریډي یو شی هغه موجود وو هغه باندې دوی لګیا شو سنټرل کورم خلکو سره ښېګړه وکړله روډونه موډونه یو ته پخه کړلو نن یې ته ګورې څه دا کېږي به دا زر نه کېږي دا هی لیریا دي ته خپل ویلو چې دیزل به زه یو کینډیډیټ هم سپورټ نه کوم بلکې کوم سینریو دی دا به ګورم د بهر نه چې څوک علاقې د فرف د ملک جمیل سره تا یو نشست شو میټینګ شو په سوشل میډیا وایرل شو او بیا جمعتي کوم پټه ورکرون دی هغه د ویلو چې د جمیل حمایت اعلان وکړو زه ګوره دا خو اوس هغه ورځم هغه کې ما یو هغه څو امانه خفام شو چې بای مو تا زدی د پاره راغلم چې زه تاسو ټول دی پوی شو چې یاره دا الیکشن ده یو بل څه بابا دې را دی نه ویل څه اخلاقیات ضروری دي سیاست کې څه ده بعد را دی زیاړې دا شونه نشته اخلاقیات دي پارلیمنت څه ده د درنو خلکو شاید په کار داده څه درنې خبرې کیږي او هغه زه راغلی یم زه خو یو هغه ته نه یم لاړو زه جمیل ته ملک جمیل ته زه راغلی یم زه ملک فخر زمان خان ته راغلی یم زه بابا کورم سید جمال صدا هغه ته زه ورغلی یم زه صدا ازرام خان ته ورغلی یم زه رفیع الله ټولو نه غریب کینډیډیټ دی د پیپلز پارټی کینډیډیټ دی او ما خوښ هم دی خو ورسره نه یم خوښ م دی ورسره نه یم او هغه ته هم زه ورغلی یم اسماعیل ملک نمیږي هغه ته به زه ورڅم دایمانیکان دی ایدی و یو اوړکی ولاړ دی عثمان زوای دی
هغه ته به زه ورڅم زه به دغو ټولو ته ورڅم په دغو ټولو به زه ګرځم زه به هم دا خبره کوم چې بهیي بده خبره زیاړې کول جنګ جګړه کول دا شیونه څه دي سیاست کې نشته ویلې څه ما او حاجي صاحب څه وو یو بل ته مو الیکشن یې کړي دي خو لیکن نن زه حقیقت درته یم چې منیر حاجي باندې ټولو نه زیات څه خفه یم دا څه دا کوم شی پاتې شوی دی دا میراتا دغې باندې هم مو خفه یو چې یاره دا خدای اوره نه وی هغه کړی څه دا ټینور دي تیر کړی وی ویلې چې دا اوس یوره لویه لانجه جوړه شوه او هغه پوهه لرله اوس یې پوهې سړی دلته شته نه خپل مستقبل سیاسي کیریر څنګه ګوري زه غواړم چې زه مطلب ما څه کوم څه زده کړه کړې ده زه غواړم چې د کورمې د ما هغه زده کړې نه څه ده کورمې ته څه فایده ورسیږي او باقي اوس ګورو چې څه کېږي خو فیوچر کې ضروري شی دا دی چې موږ خلکو سره کینو پاڅو موږ خلکو ته مینه محبت ورکو عزت ورکو موږ قدر عزت مینه محبت موږ سره کېږي الی به کېږي چې موږ چا ته مینه ورکو چې موږ چا سره مینه محبت او عزت نه وي ورکړی په پیسو خو ته چا عزت نه شي اخیستلی نه ته په پیسو باندې چا ته عزت ورکولی شي بهتر هغه دا دی چې موږ دې خلکو سره کینو پاڅېږو موږ یو بل وپېژنو او باقي د موږ څه کومه تجربه شوې ده دولس کاله ما په سینټ کې تیر دي هغه زه غواړم څه کورمه هغې نه فایده واخلي ما تاسو ته وختي یوه خبره وکړه چې ما زه ډېر ګرځېدلی یم ما ذهن کې یو هغه شته یو داسې پروجکټ دی څه هغه نه دې ټولې کورمې کې خوشحالي راتلی شي خو هغه پروجکټ زه خیای نه شم ویلې چې دغو وس رسېږي نه هغه بیا په هرې خولې باندې هغه پروجکټ رسي خو فایده یې نه وي هغه ته بیا نور رکاوټونه جوړېږي که هر کله ما ته خدای پاک موقع راکړه او انشاءالله د کورمې خوشحالۍ دپاره به ما اخري ځل یو هغه وي چې هغه به زه کوم بیا هغه نه بعد څه دی کیدای شي بیا زه سیاست دا هم بس نور خیرباد وایم بیا نور سیاست نه کوو ویلې څه دا د سپینګیرو کار هم نه دی نور موږ سپینګیري زه اوس 55 سال ته رسېدلی یم باقي به موږ څوره عمر وي خو دا خواهش مې شته چې یاره دا کومه زده کړه مې کړې ده د زده کړې نه زه د خپل قوم ته د علاقې ته د کورمې ته څه فایده ورسي 2023 کوم جنرال الیکشن دی انشاءالله 2023 کې به څه دی انشاءالله که ژوند وو زه به الیکشن کوم خو زه به اول د خلکو سره کینم پڅم دیو خلکو ته به زه مینه ورکوم زه به خدمت کوم بیا به زه الیکشن کوم او که بیا هم زه څه اسلام آباد ته یو ځل لاړم او بیا دلته نه راځم نو بیا هم زه بیا الیکشن نه کوم ډیره مننه مهرباني تھینک یو ویری مچ ډیره مهرباني خوشحال اوسه لیدونکو دا سابقا سینیټر رشید احمد خان تاسو خبرې واورید دا یو پیغام زویر کول غوړم چې پر 19 فروری باندې کوم الیکشن دی خپل اوټ لازمی کاست کوی د خپل میزبان رسم کړی ته اجازه درکړه د الله پامه